خسته خسته ګډې کې د دوه انچ نه یو انچ جوړ کا د پښتون نوم وشرموا د اسلام دین نه خارج شه بیا خوشاله ده که داسې وته وای بیا خبرې کیږه پیدا کیږه کنجا دا خبرې اوس یې پسې خبرې که څوک لاس کې قران شریف کو دي سی هغه پسې خبرې که څوک په چاري باز باندې کیږي هغه پسې خبرې بی غیرت خزی تا پا جون کی تا چی جانی ماس کتلے وے تا موس کتلے وے تا قرآن کتلے وے دا خودے بندگی تا با دا مردار لور نگڑا ولے اگا بی غیرت دا اس خوئی زما لور ندا کنجری ستا خو لور تا کنا خود تر آگا دسی وے چی دای دا کم دینا نرا وڑ دا اگا نمی خورا تو خایا کنا دس ظلمی در تو ویلی چی دا دی دا پلار نمو خایا یو قسم پی دا خبر نکوئی زه بار بار دا وایم دې روسترانو ته همدایم دا تپوس دې وکړه چې د دې پلار څوک دی د دې زیرو بورۍ بورۍ سیون پلار څوک دی بس دا جواب راکړه نور حساب کتاب بر سره بیا کوم که څوک هنګ مدینه کې کیږي هغې پسې خبرې تاسو کوم قام یې یا ذلیل قومه یا ذلیل خلقه یا بې غیرتو تا تاسو څه کوئ لګیا یې تاسو کوم دي دا پښتانه راورسېدل پښتون دې ته نه وایي دا پښتانه ده دا یو انچ دا پښتانه ده او پښتون څوک دی خبرې چاته وایي پښتون غل خان فاونډیشن نه دی دا پښتون دی هغه بېغیرته چې مه پښتون دی یو دانه دانه ګیرې والا د انټرویو له راغلی او هغه پښتون دی یو چې دی د اوسیا پښتون دی یو دا پښتانه ده یو بورۍ بورۍ سیون پښتون خدای دې ستا بیخ هم بنیادو بچي په دې پښتنو کې داسې دلاګان شته لکه ستا غوندې یو ستا د دوشا په رنګ تا ته به زه یو شیخ یم پښتون خو داسې نه و ویم چې پښتون خو داسې انسان و چې زه یم چا تر به مړی وشو نو هغه مړې کور ته به لاړو زه یم چې څلوېښت ورځې خو ما هی کړه چی او پراټې مې وړلې هی کړه مې ډوډۍ ګانې وړلې تا څنګه و مردارې پښتانه دسی وو او پښتانه اوس هم دسی دي خله پوړي ته ورشه هغه ته د اوسیا پلار کره به اوس هم څلوېښت ورځې انشاءالله وبیځنه پراټې مراټې دي ستا غوندې مرداره ښځه خپل کنادي مې نه وړه پراټې پرېږده بېغیرته ښځې تا خو هغه دانه چمونه هم ځان سره مې نه وړه چې دې سخر لی خو ویسمه او ته وای پښتانه ای بی غیرت ای بی شرمې کیسنې پښتون دې مړه تاسو ته خو هغه وای پښتانه دې نو باندې شرم راځي دا څنګه تاسو پښتانه یې ګریوان کې لږ خپل سوچ وکړي لږ فکر وکړي ګریوان کې سوچ وکړي د دې غریبې ګریوان نشته هغه د لورې خو ګریوان یې نشته په څه کې به فکر کوي په څه کې به سوچ کوي هلکه تاسو په خپلو ګریوانونو کې سوچ وکړي دا زما ګریوان شته زما د خزم ګیروان شته زما د ټول کور ګیروان شته او ستاسو پښتنو ستاسو ګیروانونه شته د لور ته وایې د بورې بورې د ستا ګیروان چرته لګي را را یا ګیروان په نوم ګیروان کې دن نسې دي او به غیرت بل ته نصیحت او بل ته خبرې کې اصل نسل دې نشته واره چې دا بل څه وایي چې دا موږ حق او دا موږ بد کوو یو شی الله او رسول یې نه مني نو تاسو یې څنګه مادا خبرې کوئ چې پلانې داسې کار وشو بې مې داسې کار وشو د پلانې پلار داسې شو د پلانې پلار داسې دا داسې څوک وي ډېر افسوس ډېر زیات الله رسول دا وایي دا الله رسول نه وایي دومره کافره ښځه دا دې ګوره زه درته وایم دا پښتنه نه دا مسلمانه نه دا یهوده نه ده په دې چې الله رسول دا وایي نو الله رسول دا وایي چې دوه انچه واچوه د الله د رسول دا وایي چې یو انچ واچوه الله رسول دا وایي ترخونه ښکاره کا الله رسول دا وایي چې د ګیروان ځایم پکې مو ګوره چې وګورم یعنی تا په ستا د دا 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 بورۍ بورۍ سیون دې ته وایي تا د ګیروان ځای پرېښی دی چې ته داسې وګورې دا خو هر څه دنیا ګوري لګیا ده ستا بورۍ بورۍ سیون افسوس دا لا کوم ذات له خلک دی ما په ټول کړه چې تاسو د اوجرې جمعات خلک یې نه تاسو مرا چا څه کی سا الکه دا د اوجرې جمعات خزا تاسو خلکو دا وګوره دا پښتانه چې کوم دی کنه دا وګوره د اوجرې جمعات خلک نه دی دا دیو کنه د نه کور ته نه نورته والا خلک واړي دا وی اوجرې جمعات کوم کې نه
د نهر باندې د لزاق روډ باندې راشي کوم چې کیته زو ورغلې و ما هغه تراشه یو هغه تکی نه دا څه به غیرت خدا ثابت پښتونو ته عوام دا پښتانه بستا ګوره هغه دوچا چې سره کړي دو پکی پکی له صدر ته کړي او دې به غیرت سره پورن کړي دو د سر په خوشاله کې واغه به غیرت ته وګوره د پلار مری لګیاله او دې په ګیره باندې صدره شو دې ټمې سره کړي دا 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 پکی لا نه وي راشه کنه او دا پاره دا پوسټ کې ورکړي دا کوم خپل خپلوان ته پاره ورکړي چې زموږ کم خپلوان بهر ناز دي هغه ته پته ولګي چیرې دا غشاني د دوشا پلار وفات شوی د دې خپل خپلوان دی یو کس ما ته ښکار کی کدا د غیرتی لور وې او د دې خپل خپلوان وې دې بلې کله وې چې پلان کې دا دوشا کواله محترم فوتو کې उसका जनाजा प्लानकी टाइम पे उठाया जाएगा और फलाने जगह से उठाया फलाने गांव फलाने जगह द डम सड़ी बस पता लगी आगा द प्लान द जनाजे ज़ेन खई और कंजरी त तो मुंडा से तो उस तो पूछ कम जा कम जी देसी के जोर कले मां बने तो उस शाप मिल रहा हुआ स्टेज देख को तो सेवे आ जनाजा के बखल को वाले तासु को दुनिया व शर्म और तासु द नास्ती है پختون پختون تاسو به زو خیر پختون ګار خلکو د پاره یا چنګړیانو یا چنګړیان تاسو د پاره موږ نه دی ورکړی دا الله خو چاته دا نه وای چې یو مړ چا کرو شو تاغه په سکندل کې الله خو چاته دا نه وای چې ته پر دې تور سری کنزا خو شي الله چاته دا نه چې ظلم او زبردستی کوا د پختونو دا رهبر نه دی تا په لاهور کې چې بړوا نه دی یا بړوا اوس دې پختونو ته وای کنه چې اوس مړ شوی دی ولی ورپسې کنزری کوي دا د پختلو بړواله نه دا په لاور کې چې کم لاز دې کونه ورکې دا دا په پختنو بړواله کم پختانه چې پر نه پختون جان پختون بوزا په در باندې راکاګم بوزا د څه ګپ نه دی نو سیده آسان سره پرې ته ما دا د ویډیو کړو دا په خپل د دې شي ته راپ کړو راته دی ویډیو چې تا ویني زه سره پر ون خلم هغه نه پرې ته ما نو ته خبرې زمون ختم زمان مثال کو نه چا انټر دې چې ون خلن بیا نه پرې نن طلاق وقف پورې چې تر سو پورې تا باندې مارو پټ نه یو چولی تا باندې ما دا پښتانه درانه کړی نه تا جانبی به زنده باد نه ویلې تا پاکستان زنده باد نه ویلې تا پاکستان آرمی زنده باد نه ویلې دا رو پسې دې دا دې به در باندې پټ نه چي تا جانبی به زا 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 پښتون به ته خپل پښتون سوته وي ستا علاج ما پردې تور سری کړي دبل مړی کړي سپورټ کړي دا د دې سپورټ کړي او شه کنه دا دغه دی هغه شری سړې دی شری ورته وي دا شری سړې دی شر پسند شری سړې دی دا شر پسند دی دا شر پخ دی خدای او رسول ته وګوري په شه تاسو بڑا خدای او رسول مولا کفیج دا ډیر به دی او واو تاسو دا خدای او رسول نه پېژنې دیو خدای او رسول ډیر خپې پېژنې یو انچ پاتې شو دلته نان دی دسې پټای غوند یو انچ او درې انچ دلته دا خدای رسول دا پیژنې وای پښتنو غزا دا غزا دا غزا بس ګټم دا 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 زمانه سپی وره ټول او فاس خل کو ته وم ټول ته وم ټول ته ټول دا سوت خورو ته وم او هغه ته وم دا چندې والا یو یو کس نه پرې دم شهید کیګم جیل ته زم وان فرام ټوټې ټوټې کیګم زما پختون په سر په سر قرباني ور کوم به خیرت خزي دا د خپل فریاد واورا الله او رسول پی جنی قران پی جنی ولی نه پی جنی پختانو چې تاسو دا او پی جنی وې ما پی جنی خو خاطر نه کوي کنه به غیرت خلک دي کنه نه سړی دي دا د قران ډیر خاطر کوي دا یو انچ او درینچ د څه ځل دا د مسلمانان دا خزه مسلمان د دینه دومره ښه بيزي مانه حیا راځي چې دیو کنه د قران نوم دی دیو چې کنه د خدای نوم دی په خدای کې نو کزو شرمې کوم مردار خل د دینه ګوره کنجلي خطی راغلی دی مسلمانان شروع صحیح شوی دی د مې خلق را وسلی دی خزي کړی دی د هغه به غیرت قوم دی یو خزه دسی چې ځان شرمې یو هغه چې مالت شرمې یو هغه چې صبح شرمې یو هغه چې قوم شرمې دا هغه به غیرت د وطنان دی چې دنیا شرمې ثابت دنیا شرمې
واوري واوري لوالك چرته دواو کیچا پس چې خدای وی بخي سره زمون د مړو چرته درود شه امين مون وخت د دوا کو هغه نرسره والله پات دی هغه وبخ خو مته دی الله پات تندر نارلی غیبی تندر دی مولا پاک پروردگار پتا اوستا پلور او پا دی دو شاد سی دا گیره یا دومری گیری سابنو سی پنو والے و پتکڑے و دی گیری سر دانا بے غیرہ تا انسان آپ لار خو بے خسر رہے ہو دا خو دا ظالم بچی آگا بل کار کئی امنے بچی رئیسو دی خو بل دین شروع کرے دی دا خو تاسو دی خلا کی بس کنزری پرتی دی میرا کنزری دی او تاسو دی ساریمانو لکه د خدای رسول دا به معلوم په دی خلواله پس دقه کنځه الکه د خدای رسول نوم په خلواله خدا پرې دی چې دی یو انشا او بل ورځ به لګړه را رواني هغه وخت ته خدای رسول نه چې کوم دنګ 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 کوي کنه هغه وخت ته خدای رسول نه یاد دغه وخت دا زما دا سپیل نه دا لیکن کان دی کنځل له تاسو څه جوړوي خدای یاره ما دینه دا جوړ کړ چې دا له اوسنګ چخې وې دا د دار بیا نه دی معلوم دا سعودي او د امارات کې چې ناس دا سم شمان دي دیو په در پسې ته کنځلو هغه له نه یې په ټاګه چلی او چې چا نمبر دی خوله دی هغه نمبر دی ماته کاډو کې خا زه به سپیشل اډ کوم ځان سره واغه نه سپیشل زه یو گیفت ور کوم چې د سیم مرته دلم دا څه جو او د دې چې سمون چینل دی ډیسلایک او انسبسکرایب ډیسلایک او انسبسکرایب بهر مړ نه یو کال رالو اما هلو کو ډاری کنځه دا چې کنځل نه کوي چې کنځل نه کوي نمبر یې ورکا نمبر څه پکې دا څنګه خلک دا په بای دعا بدل پکې نمبر یې ورکا استم پرم دا وګوري نا چې دا ته کنځل نه کوي نو دعا بدل پکې نور د تاسو کی اګه اګه دوسرا دي سکو Israel is تاسو پروګرام چې ټول کوي دا هغه ګډ ورډ دی د دین د طرف نه مې د ایمان د طرف نه مې ام بچی ماکا تبو برباد شي الله دې تا دې سټونه وکړي الله پاک پروردګار ستاسو ستاسو پوتري پوتري تاسو سټ تبو برباد تاسو ته دې دې ګر دې تاسو ته دې باران دا بابلو باران دې باندې پتاو دا څنګه خلک کې څنګه پختاري یې ته ځان مخاله نه راځي پاتہ کنځل کنځل نه پاتہ کنځل دا کنځل نه راځي یاري پختون ولي ته نو ته را تاسو نه یې ګور دا ته پختنه نه دني بي غیرت دا نه مسلمانان نه نه پختاني دي دا بس کاغذ دي تاسو پختو مو هاي خدایم بي خو بس تاسو خو څنګهريان هم نه پنجابيان هم نه و تاسو خو وستنديز وادم نه زه تم يهوديان هم تا نه خدي پتاسو یو کار اپریشن بوري بوري 7 اگے یا شیطان خبیث اولاد دا دا شیطان خبیث اولاد دی شیطان خبیث نه نه کارتون مخ ذلیل انسان دا دا غیر اولاد تاسو ما ته ډیر هم د څه کار چې د خپل پلان راو لا پیدا ای دی او دا کا شیطان دا ګردی نه چانه بیا دا لا دا بورې بورې 7 پلان راته وخایا دا هم سباوې جان بیند پیدا دا نام ادا کار نه دیکړې اوس نه چې پایې ته لاندې چې هغه فلم زماو او ای تا نه ته پوس کوم ای خریشا ستاب تا چې وینو دا پرتګو هغه لور دی وینو زماد مور ته پرتګو اچو او زه به یې جوړوې نه مو او زه به جان وینم پر تو چې چا د نه ایسته دی هغه د نه ایسته دی اته هم به درته زه او زه ما مور ته پر تو واچو او دا کنجره مې ما ته پر تو واچو اته هم به درته دا مې د الله سره وعده ده ان شاء الله او باذن الله سو پوره بچی دا پښتانه ما سره یو ان رب العالمین ذات مدد برا سره تا تا ستا دور ستا دی خوند ته هم پر تو واچو ما خبيث ته دا شي هغه چرشه د خولې د سغول دی څرته صحیح خبر هغه و نه کړه وای شي کاله خو نه دی مړه زه کوم د قویم چې پاک مولا دی تباکا تباکا پاک مولا دی تباکا دی زولې ته وګوري خو دی او رسول باندې مړه
الله که زه یو خبره کوم خپه کېږی مخه دی بیا وی او بیا درته ویم خو دا کار به کوی خا زه به چېرته سویم هغه به کوی واورې ډېر انټرسټډ خبره ده دا په چا پسې کنځلي تاسو خپلې کور کې تور سری نه لري تاسو بس میندې خویندې دي زه خو دا اریان یم او دا پوست بوکه زه سپو بار بار زه تاو کهندې سپو دا تاسو دپاره نه دی یا سپو کوچرو یا کونیانو دا تاسو دپاره نه دی تا خو موږ د خپل خپلوانو دپاره پیلا وکړه چې یاره د دې خپل خپلوان چېرته دي اوس مرګۍ له خپلو خپلوانو دپاره لاندې او د ټولې کنځلې کېږي د دې خو یو خپل خپلوان چې کوم دی هغه دی غل خان فاونډیشن هغه تللی دی او جنازې هم تللی دی د اوشا خوال هم تللی دی او یو ورسره هغه بېغیرته ټیم هغه هم یعنې چېرته د بېغیرتانو غونډ ورغلی دي او دا پوست هم ګوره د بېغیرتو دپاره دی وی دا جوړی والا حساب کتاب ورته پته ولګېږي یوازې تاسو خوري یې بهر کونیانو تاسو روچتی کې او تاسو کنځل دي او راګالي دي او دا او هغه اریشا زه اکثر بعضو کات اکثر دا ګروپونه وینم کنه دې ګروپونو کې چې کومې غلطې غلطې توبه نعوذ بالله په دې ګروپونو کې کمې کمې خبرې کېږي هلکه یو خبره زما واورئ دا ښځه ډېره پاکه ښځه دا بورۍ بورۍ سیون دی بالکل ځان لباس چولې نقاب ولې دی خو چرته تاسو ولې د څه کوي تاسو ولې کنځل کوي هغه خزی ته چې بالکل بورې بورې سمون خو چام نه دل دی او دا خرشا دی خو چرته کنځلم نه دی کړی دی خو چرته سپکا خبر هم نه کړی تاسو په ګروپونو کې راځي او دا غریب په پیسې ته کوي د څه کار مو کوي د دې لا هغه صابون چې کوم کنه دا هغه د دې علاج دی او زه په دا پته لګی دا څه کوي او هو نشته نشته یا کارتون مخیا تراش او بیا ته وای چې په زما کې پر پختونخوا او پښتانه ستا په دې کونه ما درونه زنده با دا دي پښتانه دي کنه زنده با دا دي پښتانه دي کنه چې الله زنده با ځلې وې نازارې زنده با دا دي ستا پښتانه کې د متیاز او ستا په خله کې متیاز او زما الله رسول په دې خبرې کوي یا یا ستا په خله کې متیاز زما پښتون زما پښتون پښتون دی زلا وګره یو اده زه د پښتنو نماینده نه پښتون جان پښتون ستا سرمن نان دی د خپل نان دی پویوم به دی دا مې درته ویل دی ادارې نه یو دی د الله ذات مدد کولی شي بس باقي هر پښتون درته تیار دی هر پښتون وای دا مردار دی او دا مسافر د خیریو کې خدای دې ستا بي خو بنیاد دا خاندان سره وباسي سره ازما اول دوه مسافر ته کوم بي غیرت ما سره خلک پټوانو باسي مال خلق دواګانو لرازي زما یو یو من وینه زیاتیږي او کتلور تا تا کنسل کنسل تا بیا ضرور ته کومنس کولاو کا هغه دوسه دوایا کومنس کولاو کو وایا هغه خو دې پټکړ دی پټ پټې وې او دا خلک هم دته ډیر خسته خسته خبره کوي زما پاک لا پتی دوی خبرې کوي دا پختون ماري بلاري لاول فو او خرشا سونیا شا 007 دوشا پو پو ته په پختون تو کې زستا په دې جولې چې کوم نیولې و دا جولې نه دی نه نه دی پو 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 ما له کته مې رېګه تا باندې نه کوم دې دا بورې بورې 7 او دا بل کوم دا خرشا دا کوې دې جولې ته وګوري دا جولې نه نه دی وګوره پو پو یا پښتون ته ونه وی د مې ته صرف تا تخبل دي د زمانه اول زما الله دی بیا زما رسول دی بیا زما قران دی او تاسو کوم له سړي بچی نه دی تاسو با الله او رسول او دا کوم پښتون ته ته وی دا چې کوم دی جلس کوم پښتون ته وی کنجره اج کوم تا خو خی هغه خو پښتون نه خو دمان دی پښتانه خو هغه دي کوم چې دا دوه انچه نه مني یو انچ نه مني دا کوم ته چې ته مینوالو لعنت دی په هغه کوم دی هغه بس پنځه شپږ یا ته به د مې ښځې ته دا خپل پروګرام وګوره راوله یو دله خو راوله په سکرین راوله چې راته خص کفره پښتو پنجابي راوله تا نه خو هغه د دمانم نفرت کوي مړي
په هر بر کې چې ناسته ده تا نه نفرت کوي دمانم تاسو سره یو ځای شوي دي دا دلنه نه دا پړوا غلطي غلطي دا غلطي کمنټ څه کوي پردي تور سره کنځي پردي مړی کنځي دا تور سره تور سره نه دي جامې نشته دا تور سره ده د دوی دوی چې جامې دي چې ولې دې ته تور سره وي خدای دې ستا بیخو بنیاد دا غفلار کم کل سره وباسي پلار دې پته نه لګي بار بار مهم اخري شاد دې پلار څوک دې و سو کم نشتا کر پلار را تو خیر ستا پلار په حق را سي دو پوي شي دا شاد دې تو دې په سینا دې کان دې شو دې وتا ته دا مو چې ته وته لې ته نه تلې نو زه څنګه لاړه شم یا بولم سوتونه مات کا زو څنګه لاړه شم په دې وجود دلانه چرته ما ته کنسل منی کړی دي ما ته خپل بچو ول کنسل مکو او ډیر پښتنو راته ول ته کنسل مکو ډیر خخ کاری نو افسوس دا ده لعنت شه پتا او ستا باغ مور پلار او ستا په دې لور تاسو دواړه چې یاره مونږ یې ستا هم د پلار پته نه لګي خریشا او دا زیرو دا بورې بورې سمون چې د دین د پلار پته نه لګي دې د پاسه تاسو رامونی تاسو د ډیران نوم چت کړی او کته لري ته ډیران نوم نه اوچت کړی تا به دا خبرې نه کولې تاسو د ډیران پیدا یې ډیران زه څه چارو کوم زه په څه خبره لاره شم سما ته نه لګیدا بی غیرت لور چې ستا وسره نه لګیدا دمه خزه دا و خو چې چا کر غټه دښمنی می مړی لسی زکه در دم چې ستا نسل دم دې ته د ډیران نه راوچته شوی ای دیواله بچا جوړه مونږ جوړ کړو وکړم ته هغه نه ستا نه پلار معلومو ستا مور ته چې کومه پیدا شو گزارې کړې او بیا چې تا نه کومه پیدا شو دا دم چې کومه کوم همخ ناست ده دې بیا تا په ډیران گزارې کړې نه دی دا اوس هم پلار پته نه لګي چې دا کمی خزې ستا پلار پته نه لګي د دې پلار پته نه لګي او زه فایې کې بچا نه دی په کیس کومه تیزنې تاسو ګوره پوېږئ د مال تاسو څو سره نه لګیدا په دې وجه باندې اختلافات یو مونږ یو بل سره کلی ولست نه کوو کله ولست نه کوي هغه دې دې د مې نه پریدو وین چې نه پریدم زما خې دا په پښتانه دی والله العالم زه نه خبر خو د دوشه د دې طرف ته راغله دوشه وې د اوسره هغه بلار زما خې دا الله دې بخي هغه نه رو کې دې شي دوشه رونه مې خو هغه هم دران دی کوم چې تران الله دې دې دا به غره ته باغل تاسو السلام علیکم السلام علیکم دی ګیره باندې بم لاسم والی دعا بم کړی تاسو دا لا وایا شرمېږي نه کړه زه به ډیری تداری ځم ټیک دا زمو ابو ته لیدې هغه جنازې ټایم هم ورکړې د دې کنجر نه تاسو څنګه تاسو حکم سی ابو دې ابل اورز دې پلار ویلې ول دا د سې دال کې څنګه چې تاسو ته د سې ماستر دا یعنی تاسو سره نکاح کیږي به غره ته لور ته یو حکم ته لیدې دا تاسو دې را به غره ته خزي و سم سپته نه لګی تاسو کو ودا که سپته نه کی څو کې خزر دو څو کې دوست الله جنازه کې باغ وی پرونم ته لو نه نم ته لې دے او ان شاء الله بس جنازه و مطلب دا دی په بجې جنازه دا ورشي په بجې جنازه دا او په مریخ کې دا دا ووري د دوشا د پلار وفات شو دا غي جنازه دو بجې دا او په مریخ کې او بیا به خخې پس په مې کې لہذا دل جنابی بیا نور څوک نشي ته دل صرف سر د غلط خان فاونډیشن والا بزی او دل او بے غیرت چی مزی او دو شپ او لزی او دا بے غیرت چی دی کنه دی و دی نه دا کنجری و ما ته را به دی اس کړي ویل ول کرا له زو کټ اسی درا پاسې کوم مړ هم را پاسې مړ اس کړي ویل ول دا کنجر کوم ول تاسو سی درا پاسې کوم منډا وامه کفن سره منډا وامه او رسول ته وګوره مکه مکه وی کنزلی مکه وی کنزلی دې کنزل نه پد بزتا او تداری کو خیری او شي کا او زما اغه الله به قبلی اغه الله به زما قبلی د دې کنجری ته وګوره دا الله به دې خیری قبلی بے غرض لور کته تم نه رہے او دومره مسلمان او الله تعالی خیری قبلی او که یو دعا دی مودی تا خدای دا مودی تا به برباد کی او ستا په خیرو کې دې کړو.